السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما سمرا چ اسلامی رون دی زما مشران دی کشران دی علماء کرام دی مجاہدین زما سمرا رون بیگان دی زما خپل ډیرو غریب سړیم مگر خبره پښتون میړې باندې چلے دا خاص کر په یوټیوب باندې چې دا مفتی سردار حقانی صاحب دا ډېر پاتے پاتے خلک به عزت کوي په دې چینلو باندې او بیا هغه خلک چې کوم د الله د رحمت نه لري خلک دي د الله د حکمت نه لري خلک دي او لګیا دي په سوشل میډیا باندې د معلومو خراب ډېر خښته د بدرنګ الفاظونه خېږي په دې سخت خفه یمه پریشان زړه مې درمن دی وس لرم د سر قربانولو وس لرم د سر قربانولو خو هغه خلک نه لرم کوم چې زما په حق باندې بیا ما پسې ودرېږي کنه داسې مردار خلکا داسې پلید او کنجر خلکا چې کوم انسانیت د پولې نه ډېر لرې دي او دوی داسې بې عزتۍ نه کوي نو خاص کر زما چې څومره ملګري زه نه موبایل لرم ټچ نه سره زما چینل مې نه شته دی او نه سره د دې لپاره کوم چې یاره ما څوک سبسکرایب کړه ستاسو خپله مرضي ده زه ټول ولډ پاکستان کې دا یو خبره کوم زما چې څومره ملګري دي مینهوال دي زما دوستان دي نو داسې ما اوري نو کوشش وکړه چې دا شاید دومره مخکې بوج لا ته ورور رسي او خاص کر مولانا فضل الرحمان صاحب دا بیا خاص کر سراج الحق صاحب دا چې دا دواړه الحمدلله د اسلامي تجوید او دعوه کوي چې موږ د اسلامي پاټو صدران یو نو کله چې مولانا فضل الرحمان صاحب نو یو وړه ورسه لاړه د دنیا یو وړه غونتی خبره دل لاړه نو په غون ول پاکستان کې مدرسې وروته ما د خپل باندې فضل د ګاډي سره ګرځم ګاډي ډرایور اسواد کې په باجوړ کې ټول مدرسونه راوځي خلک اسلام آباد ته راغی چې مولانا فضل الرحمان نو کرسي ته لیدا خلن کنن زمونږ په پاکستان کې د حالم نه عزت زی دغه شهرت دغه نه زی هغه زمونږ سره کار نشته دی حدیث پاک را دي چې اخر زمانه نه خلک بداس دی بل حلمو بیزتی کوي او دغه مشرانو په دې خبره باندې سو وګ نه غري نو زه خاص کوم امرګر دا خبر کوم چې څومره زمام مرګری دی او تاسو سوال کوم ما ته بیا زم زماس چینل مې نه لیست دی او څومره دا سو کې د ویډیو مخه شیر کړي او خاص کوم چې مولانا فضل الرحمان صاحب د دور سي زم تاسو مر اقتدار څنګه مر جګړه تا د کورسه د اقتدار لپاره کړي و دا شي په دې ملکی ته اسلام سرمینه محبت پیدا کا ته الحمدلله د مفتی محمود صاحب زوی ستا پلار اوچت مقام لري اوچت مقام لري دی اوچت مرتبه خاوند دی الله دنیا والا باندې معجزه ورکړي و نو زه ویم منم چې اولاد پلار ته نه رسي ځکه چې حسن حسین بحلی صاحب ته رسېدلي و خو خامخا بچی هغه بچی و چې پلار په نشته کړم سرواز مولانا صاحب تاسو هم دا درخواست کوم سرواز تاسو هم درخواست کوم مهرباني وکړه چې دې کنجرانو خلکو مخنیوي وکړي څنګه چې په حق باندې سردار حقانی صاحب لاړو جیل ته صرف د یو خبرو کې چې مولانا علی سزای کوم خبرو کې چې ربیا دا دې د بچو وروړو پر نکاح ضرورت نشته دی نو چا هغه چاته به ضرورت نه چې کوم کافران یو کافران ضرورت نه شي الحمدلله موږ ته ضرورت دی او ډېر زیات ضرورت دی ځکه چې موږ مسلمانان یو مسلمان په کور کې پیدا غوږ کړه د هزان کېږي موږ دپاره د فخر خبره چې موږ نکاحګانې کوو نو د مولانا یوسفزی په یو نتنا خبره باندې ته حلم سړی جیل ته بوځي او د هغې دفاع کې دا د ملک قانون هوین نه دی د اسلامي ملک آرمی دا که پولیس دی که هر ډیپارټمنټ دی د به حول نه حول په دین باندې خفه کېږي د به حول نه په قرآن خفه کېږي به د الله د رسول باندې خفه کېږي دی به هر یو داسې خبره باندې خفه کېږي چې د به مذهب کې تعلق ساتي اوس که کافر داسې خبر وکړي موږ ته ګیله نه کوو ځکه چې کافر ستا د دین نه خبر دی او چې کله بیا داسې خلک چې راپاسي لکه څنګه د چا ته وګوره غټه غټه ږیره پرېښې ده دا منافق د حلالولو لایق نه دی دا منافق د سیزلو لایق نه دی دا کم اصل چې کوم دی دا د شوډکولو لایق نه دی هزار بار زه هغه خلکو ته دا چلې ورکوم چا چې وس رسي که هغه په میډیا کې وي که په سلګاري ادارو کې وي د دې مفتی سردار حقانی حلی صاحب چې څوک هم بېزتی کوي خدای پاک د هغې بېزتی کوي رب العالمین د هغې ذلیل کوي او چې کم سړی په دې باندې بې پروا جوړېږي او د دې سړي بېزتی برداشت کولی شي خدای دغه هم سړی ذلیل کړي چې د وسره شي دې نه پښتنه کولی شي او نشي کولی دی ځکه چې ډمه ډمه ده علم حلم دی کفر کفر دی اسلام اسلام دی د دې خلکو په اسلام کې هیڅ څه نشته دی ځکه نشته دی چې فشاهي کنجرتوب دمتوب برازیلتوب کمسلتوب ټول دا کوي او دا غینه با اجر پاسې بعد حلمو به عزت کوي نو یقین خبر وساته زمورونه سونی دا برداشت خبره نه ده مسلمان نه پاره دا نه برداشت کیږي مونږ به وسه خلک یو وسنه لرو کني دما په قسم مې پر بدل چې خپل ځان به تیر تمام ناشته ما
تیر تمام ناس مو سره هم بدل پر روټ کې پانسي علم بل شل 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 دز بل یو علم او بس به وسیله خاص کار زکه دا ویم چې مولانا فضل الرحمن او سره حسب دې باندې خاص کار پدې باندې دې دلچسپی واخلی پدې باندې خبرو چته کې چې بای دا قسمه خبرې پدې ملک رواني باقاعده تاسو کین نه عمران خان ته خبر کنه وکا چې دګ دستا په بچي کې د ملک او نظاره یو صدارخ کیږي استاد امر اهل مال بي عزت کیږي ٹھیک شو تاسو پدې خبر ده جنگي دي شي نو چې کله تاسو په اسلام باندې مضبوط شي نو ټول پاکستان هم تاسو پسه دي تاسو اهل کرامي تاسو دین وارثاني تاسو نه مونږ چلې دا کوم ان شاء الله تاسو نه مونږ مخکې ځو تاسو برا پسې ان شاء الله دې قربانې له مونږ تاسو سره ورکو کم سه کم ځان کې دومره ایمان پیدا کړم مولانا فضل الرحمن صاحب چې اقتدار د بارنا چې دا رب ذل جلال لپاره جنگيږي او تا کې مال پتو لګي او دغه امن رسول الله ته هم ویمه چې دا کم مولانا فضل الرحمن سره راوتی او د کورسې د پاره نن تکړه شي کنه مړه نن خو تکړه شي مولانا زړه نه پښتنو کې نن خو تکړه شي ورشي د هلی شم د مور نه پښتنو کې تدابې زدي ولې کې تاسو کنه ایمان زګورم کړه تاسو ورشي په لاور کې یو خزر روز می اسلام آباد کې چې مېر جسم مېر اختیار دا خینه د پښتنو چې پاکستان کې دا خبره کم نه تاسو ورشي کله مکرم ورشي په لاور کې چکلا ختم کې اسلامي ملت کړه د ایمان نه لري صرف دغه مال لري چې من رسول الله وته وګاډیم او ورونو مار سره ډک پډک کا چې ما رسول اسلام آباد زولې د مولانا بدل الله صاحب له کورسې ته له کورسې ته نو تله دنه د خپل مجازي ایمان تله نن دې ایمان مضبوط کی او په دې خبر دې رچ چې سردار حقانی سبچا به زدي کړي او دې خب خپور سزا ورکوي د پته ولګي چې خبره ده پاکستان کې اسلامي ملک کې داسې خبر نه دی پکا پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ عزتمند پدے خبر خبر ختم ول غالم ډیر خبر مو کی معافی به نه غواړم سم زما دې وطن مشران کا شران دی نه بیگم نه لا سړی ما یو جخت جاهل سړی ما پیس بیگا په سبا نه بیگم اخر کې الفاظ دی ز پدی باغنیم چې جنت دوزخ کا بتخانه ده او جانان بکی اوسی کو بس مغه زما کا بردا ایمان زمونږ کا بم ده دا ایمان زمونږ پر هر سر سدی ان شاء الله چې دا مضبوطه ساتو کې خیر د هر مقابله جګړه بکو او ما سم ورګل دم ویډیو بیا ته خیر کو خبر کوم چې اس قسمه سره نه لرم نه خوښ لرم دا یو خوښ تاسو نه تم بکوم ان شاء الله دا ویډیو کم سه کم یو بشه کما جو سړی پنځه کې مال سړی حلال کې هوتا سو کو نه خپه کیږي زما ما رور غړي او دا خبر تاسو سم ښکاری مهرباني وکړئ سوال د کوم نظر د کوم چې ویډیو مخکمه